خلق على غير الموضوع نوالا نطوى قطعاني فوق
خبر باندې چې کوار نه راځي تاسو چې ځای دې دې موبایل دې تا کوم دې چې سپیما تا شې دې سینې را پاکړې نو ولې دا کولې پټ دې کار دې او چې ولې دې دې را پاکړې دې ولې دې کار کړې دې کار حال برابر دې او ولې دې نو کوم دې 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 چې دور مې اوسه ویاله غدا زو د دې خبرې دې کوه نور ما شو دې راوې دا ځکه الله تعالی د جلالو په مې چې جنت د جنی ورډي او سو مې کوالې راوې نو ورپاره دې کې د جنت او اوس د اشاره ده دنیا کې الله پیتا سي نو ویلې باندې ورته او اخرت کې ورته زړه ته ځان دې نو د جنتونو او تماشي به دې کوي کوي ښا اکثر نارینه چې پریشان دي
دا خود دا اصلا پریشان دی اکثر چی مکورون کی جبری دی مسئلی را نکل گیا چی دا چل دی دا چل دی دا خود دا اصلا دا خود دا بیکار مخلوق لنگ و ناکار مخلوق با دخلاق مخلوق دا پیدا دی ولی خبر ما دیدی چی را زمان ویلی تاسو کوم دي کړه
دمړې وګړو او جرګې په دې لوی لوی جرګې په دې راغلي زه اوس سره دی وایم دا هغه باندې دا ټول چې دا په دې سره لوی لوی جرګې په دې راغلي سړی وو دیا دمړې کا دیا مصر کورګې وزن اندري دې نو تبدې کی اور اس پر حل بات کریں او اور دې چې د دې په اړه د یوې تصویر سره راغلی دی سو شپاوس کله په دې او سړي له بیسې باندې وي خلا سړي له موږ ته دې له شپه باندې کوم څه شو اورې کو اته شو نه وشت بیا دې چې د دې جګې وړي او سلام سره دې له روپې په اړه وو شو نو مړې دې له شو سلام سره دې له روپې په اړه او په وړاندې د تصویر نه راغلی دی دا څه
ಛಾಯಮಾನ ಕಳೆದ ಮುತ್ತಕೀನ ದೈವ ತಲ್ಯಾಲಿ ಸಾಧ್ಯ